تازه خبر گدایګر پاکستانی وزل بیا ایمپ ته پزار یو شو ایمپ ته د پاکستان جړه او پر یادونه د پاکستان او ایمپ د پور د پروګرام په سردار زونی خبري پیل شوې دي دا چې په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي آیا پاکستان ته به د ایمپ نړیواله اداره پور ورکړي او کنه بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ درانو لیدونکو السلام علیکم د پاکستان او نړیوالی مالیاتی ادارې IMF د چارواکو ترمنځ د 3 ارب ډالر د لند محاله قرض پروګرام په سر د ارزونې د لومړی پړاو خبرې نن د پنځشنبه په ورځ په اسلام آباد کې پیل شوې دي د دواړو خواو ترمنځ دا جایزه خبرې چې تر 15 ورځو پورې بروانی وي مقصد یې د لند محاله قرض پروګرام لاندې د 1.1 میلیارد ډالر د ورستی قسط په هدفونو خبرې کول دي د خزانی وزارت ویلی پاکستان ټول هدفونه پوره کړی دي مطبوعاتو د پاکستان د خزانی د وزارت لغلی ویلی په اقتصادي ارزونه د خبرو لپاره د نړیوالی مالیاتی ادارې IMF پلاوی د میشن جیپ نیتهن پورت په مشرۍ پاکستان ته رسیدلی او د خزانی د مرکزی وزیر محمد اورنګزیب په مشرۍ د پاکستانی وفد سره لیدلی چې پکې د سټیټ بینک گورنر او د محصولاتو د مرکزی بورډ چیرمین هم شامل دي ورځپاڼه جان د خزانې د وزارت د سرچینو له قوله وایي په دغه لومړي ملاقات کې د پاکستان د خزانې وزیر د IMF پلاوی د قرض په پروګرام باندې د عمل کولو په اړه د خپل عزم څخه او د اقتصادي بحالۍ لپاره د حکومتي ترجیحاتو نه خبر کړی دی مطبوعاتي راپورټونه وایي د پاکستاني چارواکو د نړیوالی مالیاتي ادارې وفد له دې هم خبر کړی چې حکومت په مختلفو څانګو په خصوصي توګه د توانایي په مد کې اصلاحات کوي پاکستان د نړیوالی مالیاتی ادارې IMF سره تیر کال د 3 میلیارد ډالرو د قرض پروګرام لاسلیک کړی و چې د اپریل میاشت کې موده سرته رسیږي د پاکستان د خزانې د وزارت لخوا جاری شوی اعلامې کې ویل شوی که د IMF سره د سټاپ په کچه معاهده وشوه نو جایزه میشن به د پاتې 1.1 میلیارد ډالره قسط جاری کولو سپارښتنه کوي او له دې وروسته به د IMF اگزیکیټیو بورډ د منظورۍ په اساس کس جاری کیږي پاکستان دا وخت د ګرانۍ د روپۍ د ښکته غورځېدونکې قدر زر مبادلې د کمی او د بهرنیو قرضونو د درون بورډ سره مخ دی او اقتصاد پوهان وایي دې هیواد سره د IMF پرته بله لاره نشته اقتصاد پوه ډاکټر ساجد امین وایي دا وخت د پاکستان د زر مبادلې ذخیرې شاوخوا 8.5 میلیارد ډالره دي او په راتلونکو شپږو میاشتو کې به ورته 40 میلیارد ډالره قرضی بیرته ستنول وي هغه وایي بیرته ستنونکي قرضې د پاکستان د زر مبادلې د ذخیرې نه درې چنده زیاتې دي او موږ سره دومره پیسې نشته نو ځکه د پاکستان سره له IMF پرته بله چاره نشته د پاکستان وزیر اعظم شهباز شریف وړاندې خپلې اقتصادي ډلې ته چې مشرۍ یې د خزانې مرکزی وزیر محمد اورنګزیب کوي ویلي چې د نړیوالې مالیاتي ادارې سره د یو بل اوږدمهاله قرض پروګرام ترلاسه کولو لپاره خبرې پیل کړي د خزانې وزیر محمد اورنګزیب د تیرې شنبې په ورځ مطبوعاتو سره خبرو کې ویلي و چې پاکستان ته روان د IMF جایزه میشن سره به لیدنو کې د اوږدمهاله قرض پروګرام په سر هم خبرې کوي د پاکستان حکومت لا نه ده واضحه کړې چې د IMF څخه به د اوږدمهاله پروګرام لاندې څومره رقم اخیستل غواړي خو امریکایي خبري ادارې بلومبرګ پروري کې خپل رپورټ کې ویلي و چې پاکستان له IMF شپږ میلیارد ډالر نوره قرضه ترلاسه کول غواړي د اقتصادي چارو ماهرین وایي پاکستان د بجټ او تجارتي خسارو د مسلو ترڅنګ د درنو قرضونو سره مخ دی د قرضونو د درون بار سره مخامخ د پاکستان اقتصاد چې تیر کال یې د ودې کچه د 0.2% څخه لاندې راغلې وه اټکل کیږي چې روان مالی کال به د فیصدي حساب سره وده وکړي خو څېړونکي د پاکستان د اقتصادي مسلو یوازینی حل معاشي اصلاحات ګرځوي د پاکستان انسټیټیوټ آف ډیولپمنټ اکانومیکس مشر ندیم الحق په دې نظر دی چې دا ستونزې به پارلمان ته حل کول وي هغه په خپلو خبرو کې ویلي دوی حکومت ته اصلاحاتي اجنډا لیږلې ده زما په خیال پارلمان ته په راتلونکو دریو میاشتو کې په اقتصادي اصلاحاتو باندې د خبرو نه علاوه بل کار نه دی کول پکار چې زموږ د سرمایه دارانه او کمیونیست نظام سره څه رشته او موږ څه کول غواړو ټاکل شوې ده چې د پاکستان او IMF ترمنځ د جایزې دا خبرې به د مارچ تر 13 دوامداره وي